مما رزقناهم ينفقون والذين إذا أصابهم دا شخص آجی عبدالرحیم نومیگی د لغمان مرکز اړوند او مرزیو د سیمې اوسیدونکی دی. نوموړی ځینې تاریخي کیسې کوي، وایي چې پخواني کافرستان او اوسني نورستان ته چې پاچا د اسلام خپرولو لپاره مبلغین لیږل د ده په یاد دي. پاچا ګیدنده سپینګیرې غوښت ویلېږل نورستان ته، یو دا د پلوټې نه ځینې و، یو دا دا کې دا کوم یو بل و، دغه خو ما یادېږي چې دغه نفر لاړ نورستان ته یې ولېږل. هلته دا تبلیغ ورته شروع کړ چې دغسې دی، دغسې په مسلمانۍ په دغه رقم ده، په دغه رقم ده، په دې رقم ده، هله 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 هله. هغه خلک یې هغه کړ، مسلمانان شو. عبدالرحیم بابا ته هغه مهال هم په یاد ده چې تورخم فرضي کرښې پورې غاړه به انګریزان او هندوان ولاړ وو، دې غاړې ته به دوی ولاړ وو. تورخم ته تللی یم، هلته به نوکري وم، هغه ځای کې به مطلب هم تېره کړه، بیا به په خپل مطلب دی پلو دا د دې شخص په خبره هغه وخت به د جامو وینځلو لپاره د غره له یو ډول بوټي ګټه اخیستله، او د خوړو لپاره به چې چا د جوارې ډوډۍ پیدا کړه ډېر به خوښ وو. دا نه وه بابا، جواره به موږ پخو، جواره ډوډۍ چېرته او کوم سړي به ډوډۍ خوړله، جواره به خوړه هغه هم په نیم نیم نس باندې. تا عمر خوړلی شخصیت سیاست نه پېژني، خو اوسنی حکومت له تېرو حکومتونو غوره ګڼي. دوی ښهداره ښه عدالت باندې چلېږي، څوک ظلم نه شي کولی، ظلم ته نه پرېږدي، دا دا صحیح نه کېږي. او څوک پیسې نشي هغه کولی شي کېدای شي دا ډول اشخاص په هیواد کې د ګوتو په شمار وي، خو یاد ولایت کې دا لومړی کس دی چې له یوې رسنۍ سره خبرې کوي. تېر شو تېرېږي دوران د دنیا، پاتې به نه شي شهان د دنیا.